کلاؤ پہ حسن کی اضافہ کی گی. بلا تاخیر تقریر دوپہر دعوت اور قوم برن اور قوم محترم جناب حضرت العلامہ مولانا فضل جمیل قادری رضوی محتمم جامعہ قادریہ سبحانیہ درگئی یقینند والد سے پشاگردان کی امتیازی شان لری اغین ابو المسیم کی اغیراشی استاس و پمخ کی خپل زرین و خیارات منگو تاس و مستفید نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فقد قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مخبرا وامرا تواضعوا لمن تتعلم منه او كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود شریف شوق باندې وای صلاتا وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا سيدي يا حبيب الله سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اسٹیج باندھی تشریف فرما قابل ست احترام مشائخ عظام جملہ علماء کرام نوی فارغ شدہ مفتیان عظام آوپا حال کی تشریف فرما جمع غفیر دا اہل سنت و جماعت بالخصوص پیری طریقت و رہبری شریعت منبع فیوز والبرکات جامع المعقول والمنقول امام المدرسین شیخ الاسلام بلکہ امام المفتیین والقضات حضرت علامہ جناب مولانا ابو الفضل فضل سبحان صاحب دامت برکاتہم القدسیہ اور تمام حاضرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ابھی ابھی تنظیم المدارس کے ناظم اعلیٰ حضرت علامہ جناب مولانا عبد المصطفیٰ صاحب دامت برکاتہم العالیہ لاہور سے تشریف فرما ہوئے ان کو خوش آمدید کہتے ہیں. سلام نبات گزارش تے چھے باغ دا جامعہ قادریہ مردان خود پخوانا دا سوال لسمی دس پومے پر انزلی گی نن چکم منظر دے نن چکم خواہش دے نن چکم رونق دے سوال لسم اس پومے خوش کے زوے مچ پدی باندھ با ددی حسن دنور نہم نن زیاد دے او اسمانون او پا جنت کے با انشاءاللہ فرشتے پدے باندے فخر گئی لاہو آگا گلستان دے جب پا مخد از مکہ دا کے پی کے باندے پا ہری پور کی او جامعہ رحمانی او آ او منت قریبہ جامعہ قادریہ او یو پا پی خور کی جامعہ غوثی او آ او دا اہل سنت و جماعت بدا سی دی یتیمانانو یتیمانانو پشان خیارے دا او بیا چھ بدے تپوس کیو او دا مفتینم براتا نو دا اہل سنت و جماعت پا باہ کے دا گل بڑیر زیاد کم خیارے دا خوال محترم چھ کم احسانات زمون سر کری دی کم اشخاص تیار کری دی کم علماء تیار کری دی
او هر یو داغی د مدرسې د جامع قادریه مردان نوت او فاضل عالم قسم پخده پخپل باندې یو مستقل مدرسه ده او بے بدل عالم دے نل پمون باندې دا احسان یمو کو چې د ضعیف العمره په صورت کې چې هغه په اهل سنت و جماعت کې به مفتیان نخکارې ده رب کریم دغه احسان هم داغی د طرف نه زمو سره وشو او الحمدللہ اهل سنت و جماعت بالخصوص خیبر پختونخوا په مفتیان اعظامو کې خود کفیل ہو گئے. او دغه وجه ده چې بشمول زما د خپلې مدرسې چې استاد سے محترم ډېر قسم په خدای په زور را باندې جوړه کړې ده په هغې نه هم 20 کسان دلته کې د افتا د کورس دپاره حاضري به کوله او متعلقین چې روباس وغه ډېر دي او د هرې مدرسې نه الحمدلله درجنو 20 علماو د افتا کورس مکمل کړ. او بیا بزدہ ہوئے ماں کہ زمون سر خو استاد محترم دیر جات احسان کو او گور عزت پا دے عزت باندے دیر خوشحال ہے ماں کہ دیکھے پی کے زمکے با دا سے دستار بندی نوی دی دیری چہ حاغت مفتیان ہوئی او بیا اباؤ دن 250 گویا چہ دمر مفتیان اعظام استاد محترم مونگتا الحمدللہ مہیا کی عدالتونو بو زد خپل ملکن پا بیس با نوی ما عدالتونو نو سم لارشا او آغل تا دی میراث فتوی و گورا الحمدللہ پا ملکن ایجنسی کی دی میراث فتوی دم رب دا بلی مدرسی دی پرتی سمر چی دا جانیا سبحانی ریزویا پرتی دی او اس کو چی دا کم نوی مفتیان اعظام راک لگ او دی تبیا سب پڑاو شو قسم پخده زما بچے چی براغے او ما تبیوی لی چنن استاد محترم نونگا تھا گویا دا قوید زوابط بیان کر دا جزیات را تا بیان کر ما بڑی را شکریہ ادا کرا یو پا دی چی زما دا بچی دا استاد محترم سرا گویا نسبت دا اگر تربیز را گئی چی اگر دا گی پا تلامیزو کشمیر شو او دویم دا چی سب ما تلوی چی دی را تلوی دیر زیاد بخوشحال شم چې الحمدللہ آگا تندا چې زمونگا پرتوا آگا الحمدللہ خط پر شوزو پر یو دو منٹ تک اخیری خبر کم آگا دا چی ذکر داوی اما چی یو زمونگ دا مذہب مشر امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ یو زمونگ دا مسلک ترجمان علامہ شاہ احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمت اللہ علیہ نو پا دی زمانہ کی گویا کہ مونگا تا دا اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ داغا دا افکار و عکاسی کئی نو یقین کا یو زمونگا زور صاحب علامہ پیر محمد چشتی سے وہ اللہ دی غریق و رحمت کی خدا غی پا وقت کے ہم او اس ہم کے زمونگا سترگ گڑی گی نو آغا گویا استاد محترم پا نظر باندی جی یو بے مست بے مثال عالم دین اللہ مونگا ترا گڑے رے رب لا یزال دینا چمنستان ہمیشہ تر و تازہ ساتھی مخ پا ترقے باندی دے او ساتھی او اللہ جل شانہ دی داغی احسانات خون پا مونگ باندی او دا سی داغی احسانات پا مونگا باندی جاری و ساری او مونگا داغی دا سابزادیون و دا بچو خسو یقیناً چی داغی دا نوسو دا کڑوسو احسانات من شکر کولے وما علی الا البلاغ المبین. ماشاء اللہ جناب یہ